څوک په وطن وي ترې نزار شم چې مین څوک په وطن وي ترې نزار شم چې د قام په درد دردمن وي ترې نزار شم او چې هېڅ د پښتونخوا چې هېڅ د پښتونوالي وي په زړه کې که زما د سر دښمن وي ترې نزار شم. د مشاعرې په دغه برخه کې اوس ښاغلی نسیم ستوري ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل شعر تاسو ته واوري. ښاغلی نسیم خان ستوري. د شعر څخه مخکې دوه بیته خپله معشوقه خپله لیلا خپله پښتو ګڼم خپله معشوقه خپله لیلا خپله پښتو ګڼم ژوند ته د رباب تارونه څنګ کې د نغمو ګڼم خاورې به یې خپل کړم د پښتو چې مې څوک قدر کړي خاورې به یې خپل کړم د پښتو چې مې څوک قدر کړي چغه د غیرت مې تل همیش د پښتنو ګڼم. د شعر سرلیک دی د بیت نیکه اولاد. په ځمکه د اسیا کې زوړ تاریخ لري آباد دی په ځمکه د اسیا کې زوړ تاریخ لري آباد دی د بیت نیکه اولاد دی د بیت نیکه اولاد دی لري ډېر صفتونه د بد ښېګڼې جوړ دي لري ډېر صفتونه د بد ښېګڼې جوړ دي وفا مېلمه پالنه د بد ښېګڼې جوړ دي غیرت د نن ډګر کې ملاتړ په اتحاد دی غیرت د نن ډګر کې ملاتړ په اتحاد دی د بیت نیکه اولاد دی د بیت نیکه اولاد دی. قانون د محبت کې د مینې فلسفي دي قانون د محبت کې د مینې فلسفي دي مېلمه پکې پالینو درنې درنې حجرې دي د مینې دسترخوانې په دې ځمکه تل بنیاد دی د مینې دسترخوانې په دې ځمکه تل بنیاد دی د بیت نیکه اولاد دی د بیت نیکه اولاد دی د دروند کلتور خاوند دی تل په زړه د اسیا کې د دروند کلتور خاوند دی تل په زړه د اسیا کې لري هم درنه ژبه په دغه لوی دنیا کې د پلار نیکه نه پاتې ورته دا پښتون هېواد دی د پلار نیکه نه پاتې ورته دا پښتون هېواد دی د بیت نیکه اولاد دی د بیت نیکه اولاد دی د تورې وفا جوړ دي غیرت د نن مورچل کې د تورې وفا جوړ دي غیرت د نن مورچل کې د سر او مال نه تیر دي د نن هر درشل کې دشمن په دې خاوره شرمېدلی او دشمن په دې خاوره شرمېدلی او برباد دی د بیت نیکه اولاد دی د بیت نیکه اولاد دی لري ډېر اتلان د ژوند په هر ډګر کې لري ډېر اتلان د ژوند په هر ډګر کې قلم توري ځوانان په دغه لوی ټغر کې د مینې خاوندان دي دا وطن په دوی هم ښاد دی د بیت نیکه اولاد دی د بیت نیکه اولاد دی جرګو باندې خلاصوي تل لانجې هم د کډونو جرګو باندې خلاصوي تل لانجې هم د کډونو خپلواکه دا جرګې هم ورپاتې دي نیکونو نسیم ستوري پرې ویاړي نسیم ستوري پرې ویاړي په جرګو باندې تل یاد دی د بیت نیکه اولاد دی د بیت نیکه اولاد دی.